د خزانې وفاقي وزیر محمد اورنګزیب چې د IMF او نړیوال بانک لخوا جوړ سوي سپرلي خونډې کې ګډون لپاره دا مهال په واشنگټن کې دی. د رایټرز سره خپل ورستنی مرکه کې هیله څرګنده کړې چې د نړیوال مالیاتي فنډ IMF سره د قرضې د نوي پروګرام طریقه کار به په مئی میاشت کې حتمی سي. څېړونکي د پاکستان د اقتصاد لپاره د IMF یو بل پروګرام مهم بلي، خو دوی د IMF د نوي لوزنامې څخه په راتلونکي وخت کې د نورې ګرانۍ ویره څرګندوي. حکومت د IMF څخه یو بل پروګرام اخیستل غواړي، نو دې سره به ګرانۍ ډېره زیاته شي چې اغېز به یې په عام ولس وي. زه فکر کوم که چېرې حکومت د IMF د شرطونو تر مخه د اقتصاد ښه کولو هڅه وکړه، نو په یو نیم یا دو کالو کې باګرانه کې کمی راتلی شي. د پاکستان اوسنۍ 3 میلیون ډالرو پروګرام د اپریل په پای کې پای ته رسیږي. پاکستانی مطبوعات وایي پاکستان IMF ته د 6.75 بلیون ډالر د یو بل پور باضابطه خواست کړی. تر دې مخکې د اپریل په 14 نیټه د خزانې وزیر محمد اورنګزیب ویلي وو چې د خپل اقتصادي اصلاحاتو د پروګرام ملاتړ لپاره پاکستان د نړیوال مالیاتي فنډ IMF سره د 2 بلیون ډالرو پور په اړه خبرې اترې پیل کړي، او پاکستان به له نړیوال سازمان څخه د لږ تر لږ 3 کلن پروګرام غوښتنه وکړي. د IMF لخوا په یو ورستنی ریپورټ کې د پاکستان اقتصاد ته وړاندې د یورو بانډ ادایګیو او ګرانۍ په رنګ چیلنجونه په ګوته سوي چې د نړیوال مالیاتي فنډ تر مخه حل لپاره یې پاکستان سخت مالی پالیسیو ته اړتیا لري. چې هغه ته قرض درکوي، نو هغه سم دا تپوس کوي چې دا قرضه به ته ماته واپس کوي، نو ستا سره څه داسې د آمدن ذرایع دي هغه چې هغې کې ته پیسې را وګټي او موږ ته واپس کړي؟ نو زمونږ پاکستان خو یو اتلیار د فیډرل بورډ آف ریوینیو چې کوم ټیکس جنریشن موږ کوو، کوم ټیکس چې موږ کلیکټ کوو د FBR، هغه دومره پیسې دي چې هغه زمونږ جاري افراجات هم نه پوره کوي. په دې لپاره بیا موږ سره نور مدد دا دي چې موږ د بجلی د ګیس عام سړي کوینو باندې بوج واچو، موږ بیا د تیل د دې قیمتونو کې اضافه وسیز، او دا IMF د کوم شرایط چې دي نو هغه موږ سره امنیت باندې پوره. د بزنس ټوډی ورځ پاڼې د یو رپورټ له مخې د IMF نوی پروګرام به د پاکستان مالی پرمختګونو، د پورونو ادایګیو، د انرژي سکتورو اصلاحاتو او د اقتصادي ودې هڅولو له لارې د اقتصاد ثبات په پام کې ونیسي. رابیا پیر، VOA ډیوا.